یا خلکا نالو کې کندو کې خوړونو کې آباده مکوي خوړونه مګیراوي کندې مګیراوي نیرونه مګیراوي دریابونه مګیراوي نو هغه دریابونه ګیر کړی دي نو هغه دریابونه هغه بنگلې ولا موړي هغه وټلې ولا موړي او زما اوستا کچا کورې په موړو دا د غریبانانو کار نه و چې ته وې په دې غریبانانو باندې پتراتو په دې غریب باندې زما د لاس راغی چې زما کور اوبه ډاپ کړي زما دیوالونه اوبه ډاپ کړي او ما د خپل فصل له بچ کولو دپاره بندونه جوړ کړي وو ماره دریا مخه نیولې وه د هغې د وجې نه زما د لاسه په دې مسلمان سره دا ظلم زما د لاسه وشو. خلک وي پخوا د والي صاحب حکومت په سوات کې یو سړی والا راغی غریب هم کمزور یم دریاب او سین چې دی زما کور یې وړې مال لږ انداد وکړه پیسو والي صاحب ورته وی وی ستا نه مخکې سین راغلی و وی ما ته وی چې هغه زما لار بنده کړې را ستا نه مخکې سین راغلی و ما په تا باندې رپورټ وکړو چې دغه شان یو سړی دی او مال یې لار بنده کړې ده دا د خلکو زه وایم په دې کې د هغه حکومت د خلکو نه د هغه ذمه دارانو خلکو نه لاسونه پرې کول غواړي چا چې دا ان او سی ورکوله چې دلته هوټل جوړ کا دلته کور جوړ کا ادا ټول زورور خلکو د غریب سړي قسم په خدای دی که ځمکه اغستې ځمکه انتقال کړې ځمکه اقرار وسره هغه ورته زه ورته پرېږدو نه یو سړی و ځمکه څلور پنځه مرلې اغستې وه هلته خوا کې ورسره یو بریتور غوندې کس و هغه بریتور به ورته وي دا ګټه اخوا کا دا ګټه دې خوا کا ستا تر دې دی حد دی ستا تر هغې دی حد دی هغه سړی به کله ماته وي هلته ځو دلته ځو هغه بني آدم تنګ کړې یم هغه څلور پنځه مرلې ځای هغه اغستې شوی دی اوس هغه د بریتو خاوند کله وي اخوا شه او کله وي دې خوا شه که نه نه منله دې کې هغه د مجبورۍ نه هغه درې څلور مرلې ځای خرڅ کړه په چا زورور باندې چې خرڅ یې کړو نو زورور چې ورکړې یو نیم کنال ځای راګیر کړو یو نیم کنال ځای کرامت د اولیاو حق دی که څوک یې نه مني څه به یې نه مني د پنځو مرلو نه یو نیم کنال جوړېږي دې ویده ماره بابا کرامت دا و چې بین شوګت شوی وایي ستاره بابا بس کرامت